जी मुझ करा इमरजेंसी दा पता बांदे मुझ स्तासो पार्टी सीधा न सो अटेंड वाले जी जी खैरियत दी या उतो है खैरियत न दी खैरियत न दी तबीयत खराब दी तबीयत खराब दी तो चाहती दका कौन निकल दका कौन निकल तबीयत खराब दी या जमा दे निकल तबीयत न दी खराब द शावेज द निकल तबीयत खराब दी वो बिल्कुल डियर शे इंसान दी खुदा बख्शे वो खुदा ही दे वो बख्शी इसमें निकल दादे हेलो राजे राजे ते जबरदस्ती मेहमानो पखड़ दिन रागले दिन नसमारण मैं कैम पकूर के वड़ा मड़ा खत्म सी वी थी वालेक सलाम वालेक सलाम वालेकुम अस्सलाम राजी राजी चिर राजे डॉक्टर पखोदीन साहब तासो हम डेर द खुशहाली प मौका बांध रागलीस सरसी मोश हम डेर चागीदार खलक जो तासो खिए नहीं बेगम शेनो संग जी सरसी शेनो उस खबर वक ओह बेगम वली ना संग जी सा हुकुम में لیک فصل کې مش د انتقال په خبر شو مرهم در لاو پښو ډیر څه سره حالانکه خو فرق نه ولیدل خو بیا هم الله دې وکړي ډیر څه سره بابا اته دا ولې زاړې څه ګرم دی څه کور د سپیر دی څه مسله ده خبره تا ده که ستا یو عزیز قریب مړ دی نو موږ به در غوښتلي وایه موږ به فاتحه کړي وو څه به مو خندا کړي وو ستا به پام په بله سوی موږ به بسکیټ یو څه به مو خوړلي وای څه مسله ده خیر ته یې لکه وا د ده خو مازې عادت دی چې د چا کره ځي داسې زاړې سړی به یو خپلې مړ سوی دی اصل خبر دا ده چې موږ مسز وکار په پارټي کې خبر شو چې تاسو خسر صاحب وفات شوی دی زما خسر ډېره د افسوس خبره ده تاسو دا ژړا مړه پرېږدي تاسو ما ته دا ووایاست چې ستاسو ټنډه خوښه ده او که نه ګرم جی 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 مهرباني په اصل کې خبره دی دا چې زه په دا حادثې خبره شوم نو زه ولاړه شوم او بیا زه لاړم مارکیټ ته مارکیټ ته بیا ما ځان ته دغه ډرس واخیستی او ته به ډېره ښه خبره چې په انګلینډ کې زه اوسېدم نو ما په یو ټایم شپږ ډرسز ځان ته اخیستلې او دلته لوکل بوګس ډرسز ما بالکل هم نسې خوښ نو ما په دې باندې دا ډرس واغوستی او ته خبرې دا زما فیوریټ کلر هم دی نو څنګه فخر الدین تاسې خبر یاست دا کلر چې دی زما د بیګم فیوریټ کلر دی او یو بل خبر ته کوم چې په کومه ورځ زموږ واده کېدی نه په هغه ورځ باندې وم زما بیګم دغه ډرس اغوستی و فخر الدین دا مرم خدا عمر نو چې دې مړ کېدی خو دته عمر څو تقریبا پر ووش کال دغه سنچری پر کېدل یا به پر سوګي هغه کرکټر یا هغه بالر و فخر الدین صاحب ستا طبیعت سید لال سبزی رالی سبزی رالی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب دازما خاون نومان دی نومان دا ڈاکٹر فخر الدین صاحب دی پدی کیو میڑا بل مائند ستا ستا دی خوشحال چم میٹو میٹو اس ما مطلب مجھم دی خوشحال چلو تے دار تو تے رشتہ مش پر مطلب خوشحال چلو بالکل خلتی بند کر پا
فتا وکه لاري مر سوي دي او بیگم ولي نه څنګه چې زه خوښ شوم فخر الدين صاحب خيريت خدا ولي زړه تاسو مر سوي خو نه د ساعه ساعه واتساپ نه د سر سوي رښتیا د پلار مرکو د یو حادثه سره کوم نه بي او اي ام سوري څوک د پلار مر سوي دی له کوا د پلار خو هر وخت مري پرونه په لوم صاحب باندې مر سوي جی پرون مرسوی دی؟ ترشتو با؟ با داکتر صاحب چی دی لرشه دماغ لرش باتس دوتا پلار ندی مر خسر مر دی پخوردین صاحب پخوردین صاحب فخر دی پتا بینی مرشه چی تا یو درشه داکتری مسئله داده تا تو ستا خو پلار نه دی مړ خو سر مړ دی د خو سر باندې سړی دونې نه زاړي پریشانه کوې چې نه ته خدای زاړې سړی بي ستا کور پر باندې نعمان صاحب موږ اصل کې ستا د پلار د فاتحې دپاره راغلي وو څه یو منټ نعمان ته لې زما خبره واوره ګډین جوبینه ته راسه ته ورته ووایه اصل کې د ډاکټر پلار په یو حادثه کې مړ شو نو دی دا وایي ما خو د ګردو پلارانو وفات شوي دي نو دی دا کورو له ځي فاتحه وایي نن زموږ د کورو خواته مخ شو غبرمړی کوره له کیم خوا رانازل شو خو سان ډاکټر ته ښکاره کې نو او هو نو مانا ته دا څنګه خبرې کوي دی په خپله ډاکټر دی اکسکیوز می زما خو لږ امپورټنټ کار ده ته یې کښېنې زه راځم ته خو ویلې چې د ده پلار نه دی مړ زه جواب درکوم اصل کې داسې دی چې دا دی چې دی نه نومان صاحب د وی ډینایل کې دی د ده زړه نه مني چې د ده پلار وفات شوی دی نو یقین نه ورځي کله چې زما خوښ مړ شوی وه نو زه هم په ډینایل کې وم زما زړه هم یو هفته نه منله چې زما خوښ مړ شوی ده یعنی کې موږ خپل د خوښ څخه خلاص شوي یو فخر الدين جي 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 بيغم جي اشا ما خو رزي خور باندې ډیره سخت خو اباد سو دومره عمر نه دی چې یتیم اسولا دا خبره خو دې ټیکو کله سدون عمر من نه دی لیکن دا یتیم خبر مې پر زړه ډیره بد ولګی دا ډاکټر پخړدینا هغه په کیما کې دی که په کوما کې دی که په خورما کې دی ای سر مونه د دلته درول دی ماته اپن خو دی ای وسه نوم دی اون دغه څه شاید مراته ګرین جوبینه ته چکه مش په کم ټینشن کې ته په کم غمختای ګرین جوبی السلام علیکم ڈاکٹر پکھڑو دین وعلیکم السلام اله کتل ترسا څارم درته ویل دي چې زما نوم پکھڑو دین نه دی زما نوم ڈاکٹر فخر الدین دی میډین پاکستان ا دی په انتقال نه دی خبر په خبر یم دغه د پاره زه خوشاله یم څه نو ټینشن هغه شاک شاک زما په خیال یو تاریخ څه وای دی او خارکه ماته مالي مې پزړې ډېر غا مخس دا د میټای می راوړل رندار د سیل سه می راوړل سر میټای مو سپیشل کې خرڅه شي او ولې نه دونیم سلو روپۍ کیلو میټای چې دا پدرنیم سو روپۍ راوړ په سیل باندې ګرنجو بینه دون خو زما کله رمه چې په سیل کې ریایتي شان بده کیش بالکل شاویزا ته ولې دونه خوشاله کاکونیکا مړ دی کاکونیکا کاکونیکا بیا مړ شو څه هغه مخکې مړ شوی وو اصل کې کښنه دی خله خطا وته خطا وته په اصل کې د تیر سکالو زوړ کښنه دی هوا هوا شو هم به یو تصویر وي رئیس
روسیه یو تصویر خوبه ایه او او هو ولی نه شویز تصویر استا او تصویر گرانجا بین تصویر کاکو نکاگا کاکو نکاگا تصویر اور سوتی زب بے واس راوڑم ورس زر کوا اوس بے راوڑی پخڑو دینا الله دې بخشي مرحوم ډیر ښه سړی و الله دې بخشي دا څوک دی زما خیال لالا به وي هغه د پلار په مرګ غمجن نه دی و زبور تو اما ول چی ز ڈاکٹریم ڈاکٹر فخر الدین میڈین پاکستان دس دی چ ډیر غم لوش قدس کیجیو نو د دا غنی چ د پلار ژوند دی هلکه د پلار ژوند نه دی او شانو تا به ما ته لمخه ویلو ما به خپل پارٹی بل رسته به شوی میسز وکا اصل کې دا هر څه دنیا اچانک وسول سي مشکر سر نه سپپو سل سي ما په فون باندې خبره کوله نور زیرا ته ویل چې خدای بخښلې شو هغه اخري ور د رزي سر په فون باندې خبره کوله رزي خاله پرغه باندې ډیر ګرانه ته ډیر ګرانه و چاہے پکلاو کھلاو بلکہ پکلو کلو بلکہ پا مٹو مٹو لگا سر رابطہ نہ والا شانو تاسو شور دی تاسو دی نو مانا دوی دا مزے کی دا انتقال پا خوشحالی کرا گولی دی شانو یہ خود تو دا خوشحالی خبر نساز بار گر جہان دور باندے خبر کری دی بس ساتھ کئی بھا دوی زی وکر ولی ارسا نومن سب تفاتی آورکا خدا در تویم چاگه تا دانوه چستا پلار مرسو دی ولی خوار که تروس پای دنیل کی دی تک دی زبور تویم چستا پلار مرنه دی در طول درواغ دی دیر وشیاری ول چی ڈاکٹر فخر الدین میڈین پاکستان خوشیار سرلی ستن ناس دی حلو سلام علیکم نومن سب ستاری مسی علیکم سلام و علیک سلام چنکشن مهربانی دا شز چی ناس دا میسیز وکار ده او زه د هغې خاوند وکار یم زه خبر یم چې دا ټوله درواغ دي چې ستا د پلار انتقال نه دی سوی شانو نومانه دا خو ډېره د خوشحالۍ خبر ده چې د انتقال وروستو ټولې ځمکې زموږ دي دا خو واقعي د خوشحالۍ خبره ده تی ماس لډوګان نوش کوي شانو په دوی لډوګان وخوره زما یو کوچنی میټینګ ده زه اوس راځم تیک شنه لډوګان وخوره صحیح ده ثانک یو فرست ټایم داس فاتیا مو کته چې په فاتیا کې لډوګان خوړل کیږي چیرې دي لډوګان راوړي لډوګان ستا مخ ته پرته دي اخره دا غټي عینی کې فخر الدین صاحب ته دا میچان ولې نه الزه چې په مخ ته کې نه خبر نه کی ډونټ ټاک فلکار کوا ای چې ستر اخس دي دا زما لیجنډ نکه دی نکه مرحوم د وفات د مخه تصویر دی شکر دی تا ته نه دي سوي تومره هنسم دی ته خبرې زما خو سر په ځواني کې دومره طاقت ورې چې کنټینر به پر تیر سو په هغه به هیڅ نه کېدل د نیکه د پرایات سو ما ته یوه واقعه زما نیکه د خدای وبخشي ډېر طاقتور و آیرن مین فار دس یعنی د اوس پینګې سړی و خدای د پروره مچي پر هغه باندې چې هوای جاز تیر سو نو په دې چم نو په دا تصویر کې داسې ښکاري لکه چې ما ته ګوري ویری سیټ یا مسز وکا
توبه توبه زموش کاکو نکا داسی ناو برای پا یو هرر فلم کی ما وقتل یو تصویر ما وقتی یو مڑی چی دی و تصویر تا دا ترا گوری کل دا تا چی و تا قتل نو آغا مڑی چی دی لتصویر راوزی دبندی اور بیا دا ترا کی انٹریک کرا دا تنانتن سال دال اور بیا تر دا گره مان ونیسی یاہ گرنجو بین بلکل ٹیک وائی دا مڑی رو سرگردان بی هر چیر گرزی رو نه بدرو گردن جو بینا از مش پکور کیم یو دیر دیر زور بدرو گرزی دای نو خبری گردش پا بی انگلیش اخبار وای لیکن داکتر فخر الدین میڈیا پاکستان زان سنی خلاص کئی آغا لکه سنگا آغا دسی ولی چی آغا انگلیش اخبار وای نو ما انگلیش اخبار بند کئی آغا خواری که اردوی نویز دا اردوی نویز دا زان سنی خلاص Why not? Why not work our sub? Oh, but Badruhi, like that Grinju bin, touch a gory, like a gory. Rich, rich. Oh, yes. Oh, Mrs. Vakar, excuse me, Mr. Vakar, tell you the car. Let us run the car. Zmadi, let us a car. Khabara da da chi Badrusta. Da starangu, da ikkade da da isi, mashallah. Badru chi di arzaista. Pa yo bas ki yo bil sari hal jino ki chita pa Badru bandi yakin lare. او یا نو حاول سړی چو غایب سو هاي شو څه مطلب وکر وکر راځه کور ته لاړ شو کوشنن لیواز دي راځه درځه چې تو درځه چې تو دایم سبا وزو ولاړی شو خولا دې باندې نس کوشنه کرر څنګه چې ستاسو شوی د زبردستی نسمارنه تکشینا زبطالیو تو چای در آرام شده زار وچه هرده وچه هر سال زنه هر سال دیر نگلو جه ای خدا ایدن اوکرانو چه دلت دا حال دیساسی بکور که خلا دی بند بکر اوکی دا جنگو نفیش دی بخلو دین سا تاس دار آوشه چینل سباستی کلینیک سنگ روان دی گوره اول خود دلت دام زبان خود دین نیم تا ته مول دته مول هغه بل لالیوانه چنه مری گرنجوبین ګور تاسو گرنجوبین لینک د پړ خو دین سخم برابر وي ډاکټر فخر الدین میډ ان پاکستان اشا ته ماته دا وای چې د تصویر په زور اخس دې کسا مات خو دې مال میږي لکه چې دا واده تصویر دی رشتیا وای بیگم صاحبا پاول وادی کی سړی دغه رقم غبراوی لایک می لکه ډاکټر فخر الدین میډیم پاکستان فخر الدین اصل کی ته خبره سه خبره څنګه و کاکونیک د تصویر ډیر سخت خلاف او اور دا تصویر سه دی دا چا په پټه خستی بیگم نن سبا داسې خاکسار خلک چیرې دي بیگم تی وینم جی وینم سو وار می درته ویلی دی زما سترګې سمې دي خپل سترګو علاج وکړه او د دونه غټ غټ عینکې چې په سترګو یې شي دي نو دا نمبران دې بدل کړه بیګم شاته وګوره شاته وګوره چې شو ګوره بوت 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 څه په درو سو څه په رانه نه ونیولل څه مرز درلې شاویزا شانو څوک مړ دی هغه کاکونیکا مړ دی کاکونیکا ته